محمد رسول الله خپل خوب صحابي ته وایي. ابو هريره ناستو رسول الله ته ویلي زمانه به یو څو خبرې څوک کی سکي چې ځان له پې عمل وکړي او یا یې داسې کار وکړي چې تاسې چاته یې زده کړي چې هغه پې عمل وکړي. ابو هريره په داسې صحابي وو د رسول الله هره خبره به یې تکوالې د الله رسوله زه به عزت زما او زه به پې عمل وکړم د الله رسول او بل چاته به مې ورسوله زه د دې لایق یم د الله رسول دغه خپله جن ټول د محمد رسول الله په احادیثو په عزت کولو کې تېر کړی و بس ویل چې د رسول الله حدیث ته په عزت کمه نور د اصل هغه پاتې رسول الله ته ویل دا څو خبرې زما یادې ته زما صحابي اول اتق المحارم تكن اعبد الناس د ټولو نه لوی خبرداران چې د حرامو نه ځان وساته لوی عابد د دقه توام رسول الله ویل چ حرام کارون نظام ساتھی ہر قسم کا حرام کار نظام ساتھی لی عابد ہم تک کرے صرف اندر تے ممنوس کر سکے مثلا فرائض کے اور دیر عبادت نہ کے خدا حرام غلط کارون نظام ساتھی لی عابد ہوئی فرض کر دے بے وقت رسول اللہ وی دن دس کی دس کی پر پیرا کا ورغا فشان شفاق سمانی چی اللہ در کریم دس تکن اغنى الناس وی غنی انسان دخط ہوئی چلا دو مختلی کل کری دیو تم رسی در کری پڑی مخو یا لنزد دم رلائی قیمہ پڑی بل حقان تون نلوی غنی بستان پڑی سکر دو او دریم دا عمل خبردارا و احسن الى جانتا تکن مسلمان دخل گاوندی سر دیکھا کوچ مسلمان دا تبیرے مسلمان گاوندی رو کے شرط ضرور نہ رسے کرے دی گناہ نہ بسان ساتھی او بیو تا رسول اللہ فرمائی و احب لناس ما تحب لنفس دخل کل پار اب صفا خواد کے زان دے پار صفا کے تکن مؤمنا پاک مؤمن بدن جوشی او رسول اللہ تکن زم خبر کی زمان صحابی دیر خان دما دا دیر خاندہ دا دے انسان زلو جنی او زلو چو مرشو بے حق سو دے انسان خردی عرض نی دے خبری کول لی کمال دا دے ہون بی چو زمان وقتا پدے بدن کی ورا راشی تقوا راشی دا حرام نظام بچ کول راشی دا دے بدے انشاءاللہ اللہ کون کی نسالو نیے ما چو من لوتا پا پدے خبر بے حق ویے سو لکھر ورا زان دا حرام نظام تلی وازی دے سنوئی چکن احکار یا حرام شیر یا موتا تزانو تا تو دنیتا بس حرام دا ورا دسی واجبا ہونتی تا دا موضوع دا دسی واجبا ہونتی مصداق لری چی دا پا حر شکی زمان وقتا پدے جن کے رات لیشی پا حر شکی ہو یو دلی احمد ابن حنبل ناس تو رحمہ اللہ لوی عالم کے شیر احمد ابن حنبل امام دے اللہ علیہ دے لوی عالم ہوتے وقت و قرآن دا احمد ابن حنبل نے تکو سکو لیا احمد ابن حنبل زر سنسی جوڑو ملکہ کپڑی مثلا جوڑو خوزیر رنا کا دینی تا جوڑو کل اکنسی شی کی زمان پر دیوار کی خیل خطر شی زیبیر سکومی رنا تا جوڑو سبا چی زدہ خرسو ما مخلق و تبدسی بے ما چدامی در دیوے پڑھنا کی جڑ کے لیے اور دامی رسکو مئی پڑھنا کی جڑ کے لیے در اصل کو کلے مطلب ہوئے احمد ابن حنبل و تبیر رحمہ اللہ کا سفر لے کہ دوانوں پر جوڑول کی فرقی ویلکر دوانوں پر جوڑول کی فرقی سبا مخلق کا خام خاد سے سبا خام خاد سے خلق کرے چدا اب شیرے چدا مادا دنی پرنا کی دور کے لیے او دا آم شیرے چی دا مال اس کو ہوئی پرنا کی دور کے لیے کدا ونوے دا وطاونے دا ورا خلاف کار دے دا تد ورا دلان دی نا دے تد اللہ نیلی دن کی نرا دے تد زان ساتن کی دا حرام ونوے دے شراب دے دی خبر تا رسول کی تیار کرے تا شکمی و شیر خرفے تو چکمی او کاروبار کے پاگی کے بدا چستا تا پتی دا پتا ہوا لگی طرح چی دا خیلی او دا بد دی چی دا دی دوانو فرق دی انہ کو دس
سر جمع کرتا داسی تد اللہ ننیری گی تد حرام نزان نبچ کے تد غلط کار نزان نبچ کے دیا ہوں بغلط کار کرا لی خدا خبر خدا زان لگا چی تد سکارو کے چی حرام گردشی غلط شی پکی پٹ کے او داسو کدی سکار دی اوپا آنکو دا دوسی مرتبہ دا چی محمد رسول اللہ وی چاچی دا کار زما پو امت کے اوپا اگر زما دا امت نبی زان نشمر اوپا لازال لگا کچالک اپنی جوڑی کی مثلا خدا تا پتولی کی چی دامی دا زین دا سینر جو دے دا بو تا خام خواہے کنری ورانا تا ورانا کل خدا اللہ نو نہیں ہے اکم کار نچے زان بچ کولو آگنے دی زان بچ نکو بچ که زما استاد دې خېټې ورا نه یې کړه ما ورته کتله خېټه ډکه و پته نه لګي چې څه مو خوړل دا خبر په یاد ساته محمد رسول الله فرمایي یو سړی فکر کو اشعفا سر دې ببرې اغبرا سر باندې دوړې پرېوتلې وي یمد یدیه لاسونه دې الله ته چسکلي وي او الله ته به وایي چې یا ربي یا ربي وانا یستجاب لک ذلک د دې سړي دعا به الله څنګه قبول کړي خوراک حرام لباس حرام شراب حرام دته بدن کې غذا په حرام ملا شوې ده وانا یستجاب لذلک د حرام سره الله هیڅ هم نه قبلوي حرام ستا په خېټه کې چې ورا نه وي ورا د حرامو نه دې ځان نه ساتلی دسی عملونه الله نه قبلوي حدیث کې راځي بخاری کې دا واقعه ده ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی غلام چکل سراول چینی خوڑل روسی تک پوس کو غلام اللہ لیکن ویدا خما پا جاہیت کی چال کہانت کرے ہو زب کہانت تو بھی کرے خدا گئی اجر میں تو اسو آخستان میں اوہا اُلتے ہی کلی بیتا فبل نوعات کی رسی راولی دا خما پوس کو بخاری کی رشت فبل نوعات کی الورا دے ابن ابی دنیا کی رسی راولی چھ محمد رسول اللہ ویلی ابو بکر دا اُلتے ہی زکر اُلتے ہی ابو بکر ویلی چھ خیت تا حرام نشندن اس طرح دا چیو تر خیت تا حرام نو تل بیتا برا ورگی د ټولنا ورا یوازې د خېټې مسله نه ده دا ورا د زما استاد د ژبې مسله ده د زما استاد د پوزې مسله ده د زما استاد د غوږونو مسله ده د زما استاد د لاسونو مسله ده د زما استاد د پښو مسله ده چې زما استاد په هر ځای کې ورا نه راغلې لا تعدل بالراء په یو سړي کې چې را تقوا ورا پکې نه وه د دې څه عمل د بل چا د عمل سره هر څومره کلمې عمل یې کړې د دوی دومره مقام دی نه دا پوزه د مثلا هر شی باندې خوشبوی کې هر شی باندې بوی کې دې کې مو راځه عمر بن عبد العزيز رحم الله علیه سره یې شه خلق هغه خلقو د لوی مقامات او د نن چې ما او تا په خنو یادو هغه ځان د حرام ساتلې د هر قسم حرام نه ځان ساتلې دیو روایت کې رسې دی چې یو ځای مانی تقسیم والے عمر بن عبد العزيز یو ورته ماشوم بچی راغې منې راپورته کا عمر بن عبد العزيز ولا جلا سنیو د بلاس دې ماشوم د خپل بچی د لاس نه منا ولا واخستلا په بیت المال کې به توا چلے بچیا دا په بیت المال مانی دا سمون د کور مانی نه دی بچیا ورته ماشوم عمر تلا فجرا باندې چې بابا نه منا واخستل عمر بن عبد العزيز خدا دا د بادشاہ څخه وا او د بادشاہ نور وا نشانه او هغه چاله دور په ور په بازار نه مړی راولي مړی نه په بادشاہ پټي پټي کې ماشوم بچی نه مړ په چې په عمر بن عبد العزيز دا کې راکې کو دے عمر بن عبد العزيز چې کله راغې دا مړی چې ور وړاندې کړ د څه دې ته په څه دې مړه ته څنګه نه وا ول ما د بازار نه کور کور راولې دا ول الله دې ته رحم وکړي قسم په الله تمام مړی په زړه شوی او په بیت المال نه نشره اخیستلې ما دې څه څه کولې چې را دې مسلمان مانه چې دې وخر دا کار نه شو کولای ته دې د دې د وژنا بس زمو په خپل نن دې خپل ځان ته سوچ وکړه حسن او حسین دوانه در رسول الله نو سین پلار امیر المؤمنین و عمر بن الخطاب یو سره د خطاب کې لري او نه وته چې ورنه وته دا دوانه روټي خوې او د سرکی سره روټي خوې دا سره وته وي تاسو د امیر المؤمنین بچی وي او په دې ځای کې دومره غوښې دي دومره فلانکي شیرې دا شیرې او تاسو یې د سرکی سره وته روټي خوې نو څه سوال نه کوي ارا دوان بچی د امیر المؤمنین وته وي ما اخل علمك بامیر المؤمنین تد امیر المؤمنین دا عمر دا غدا علم نه خبر ذاکر المسلمین دا د مسلمانانو دي دا زمونږ دی
دا د عامو مسلمانانو شریک دي هغه شکر دی دی ورته وایي چې الله یو نبی د بني اسرائیلو ته ویلي وو چې خپل قوم ته دې ووایه چې د ظالمانو خوراکونه مه کوئ د ظالمانو کپړې مه اغوندئ د ظالمانو په خوړلو باندې مه شورېږئ دا کارونه مه کوئ و الا یکونو اعدائی که هم اعدائی چې داسې کار کوئ هغوی چې څنګه زما دشمنان دي تاسو به هم زما دشمنان شي وهغوی ناشنا خبره کوي هغه ما ورته ته وایي وایي که د دې ستنې په شان ته ودرېږي په بندګۍ باندې الله ته لکه دا ستنه چې شپه ورځ ولاړه ده الله ته دا یاد ساته چې څوک پورې ستا خوراک وي حلال ولله کې دا د ستنې په شان ودرېدل هم څه فایده راکړي هغه چې خوراک وي حلال نه وي دا ښي ته دې کښې دې ورا نه وي پیدا کړې ورا نو هسې یوازې ودرېدلو باندې بندګۍ باندې لو قوم ته مثل هذه الاسطوانة دستنة شانسة وبندتي لأن يدريك دام سفيدة نورتي ما عرف دوله دفور بهم ولا عشاء تبو موسى بويري رضي الله تعالى كريمي خذي خشبي دباني فقوطة ولا قدرة خذ دين خدارة كلا قوزي دي دمورتالي دبين لك شتا ده دي أخبره عمر بن عمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ده خزي بني سكولا شكم ده بيت المال خشبي بوا ده بيت بيني خزي بني خطولا او خزي ده بيت نور خلق خطولا ايتا عمر ده خزي بوا ده خشبي بوا تكلا فده لا كون بان ما تكلا دي يوزري دي لا كون بس لك خشبي بوا تكلا او ده سي بلالي تكلي ري قل سادر بسي رسي راس تلا عمر رضي الله عنه جيكو قرآن الله ولا شمره كيف تخش بلا لا نسم بيوا راغي وتميل ما غد بيت المال خش بي خرص ولا اتي في ريكوتا فسي مثل قلت شيون في الماء غفر يخفل السادر فسير عقل ما دي خفل الفتا فسير عقل عمر وي دخل مسلمان مو خش بلا ده سمون فكور في سكي ده غد فتاة واسي سلا فخاول يوزل كتلك لبين سلا جين كتلك جين كبيك لبينو ورداء شاك تبيانا كارب سكارونا كداد مسلمان حقره د زما زما د کور کې درې بله ورځ چې هغه ښځه راغله نو دې ښځې چې وله د عمر دې ښځې چې وله خوشبي ورکوله چې کله خوشبي اخر کښې تقسیموله او تللې ورته په دې ګوته پسې چې لږ څه پسې شو نو هغې دسې لاړې ګوته پسې راکړې او په خاورو پسې را ګوتې دسې راکړې هغې ښځې ورته وویل دا کار دې ولې وکړو ور تا ته پته نه چې مونږ ته بله ورځ ډېره څومره مصیبت جوړ شوی عمر بن عبدالعزیز رحمه الله رسا دغه راوړل په غنیمت کښې مشک او عنبر دې پوز باندې دسې لاس کېښودل او خپلې پوزې بندې کړې چا ورته ویل یا امیر المؤمنین ولې دسې کار کوې ویل د دې خوشبیانو د دې یو مقصد همدا دی چې د دې نه خلک بوی حاصل کړي که د دې نه زه بوی حاصل کړم سبا به د قیامت په ورځ خپل رب ته څه جواب ورکوم عمر رضی اللہ عنہ معاقب دائی دا بیت المال چوکی دارو زونر دا بیت المال واقر سو دا بیت المال دا درواد اگر کا جارو کولا دا لان دا زی جارو کولا دا روپی پکی پیدا سا روپی چکر پیدا سا دی معاقب دا ستارو کو دا روپی دا عمر رضی اللہ عنہ روکی مرسول دا روپی توالا اگر چکور تلا عمر رضی اللہ عنہ کو تا اگر معاقب کور تا تلے معاقب و ادر تراشا چوی غای مستا و ادر روپی دا کم دینا ورکے دا زی ما جارو کولا دا د مسلمانانو د قیامت ورځ چې راشي او زه د ټولو مسلمانانو زما سره په دې یو روپۍ کښې جګړه کوي ستا څه خیر دی زما په باره کښې چې زه به د قیامت په ورځ د دې څه جواب ورکړو دا وروڼو دا یوازې په دې کښې هم خبره نه ده زما او ستا دا غوږونه که په لاره باندې سندرې ویل کېږي په لاره باندې دم ټکور خو ما ورته دا خپل غوږونه د رسول الله په شان ونه ساتل د صحابو په شان ته ونه ساتل دا خبره یاد ساته ورا ورا داسې مه وایه چې زه ښه سړی یم داسې مه وایه چې زه تقوادار سړی یم صحابو داسې نه ده کړې صحابو پرې خپلو غوږونو کښې ګوتې کوري رسول الله پرې خپلو غوږونو کښې ګوتې کوري که زما استا د دې خېټې ورا نه وي کنه ما ورته خطه ده خېټه ده که پته نه لګي چې څه مو خلل دا خبره په یاد ساته محمد رسول الله فرمایي یو سړی یې ذکر کو اشعفه سر دې ببر وي اغبره سر باندې دوړې پرې وتلي دي یمد یدیه لاسونه دې الله ته اوچت کړي دي او الله ته به وایي چې یا ربي یا ربي وانا یستجاب لک ذلک د دې چې سړي دعا به الله څنګه قبله کړي خوراکې حرام لباسې حرام شراب حرام دته بدن کښې غذا په حرامو ملا شوې ده وانا یستجاب لذلک د حرامو سره الله هېڅ هم نه قبلوي حرام ستا په خېټه کښې کښې ورا نه وي ورا د حرامو نه دې ځان نه ساتلی داسې عملونه الله نه قبلوي
حدیث کی رضی بخاری کی دعویٰ پیارا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ غلام چکل سراول چینی خوڑل رسلی کی تپوس کو غلام اللہ لیکن ویدہ خما پر جاہیت کی چال کہانت کرے زب کہانت دوں پہ پلے خدا گئی عجر کی توسط آخستان میں اوہا اُلتے اکلے بیتا فبل روایت کی رسی راولی دا خما پو کو بخاری کی رشا فبل روایت کی الوراد ابن ابی الدنیا کی رسی راولی چی محمد رسول اللہ ویلی ابو بکر دا اُلتے ذکر اُلتے ابو بکر ویلی چی خیف اسا حرام نشن نن اکتلے دا چی اوکر خیف اسا حرام نن اوکر بیتا پر روحی دا تولنا ورا یوازی دا خیفی مسلم ندا دا ورا دا زما استاد جبی مسلم دا دا زما استاد پوجی مسلم دا دا زما استاد غبونو مسلم دا دا زما استاد لاسونو مسلم دا دا زما استاد خو مسلم دا چی زما استاد پا حوزه کی ورا نیرا گلی لا تعدل بر را دا یستدکی چی را تقوا ورا پا کنوا دا دا ایسا عمل دا بلچا دا عمل کرا ار جمعه تلی عملی کلی دا دو جمعه بخام دے نی دا پوزه مسلم هر شی بنه خوش بی که هر شی بنه بی که Thank you.